الرحمن الرحیم. نن زموږ تاسو درس د نهم صنف فزیکس او درس دی زموږ سره ستاسو عنوان دی سرعت. او راځئ نو شروع کوو. تاسو ټولو نه مخکې سرعت موږ تاسو مخکې سرعت نه مخکې موږ تاسو دې نه مخکې لږ څه بحث کړی دی د سپیډ ویلاسټي یعنی تیزي سرعت دې څخه موږ لږ بحث کړی دی. راځئ لږ واضح کوو. ټول نه مخکې سرعت موږ ولوستل چې له A څخه B ته یو جسم د موقعیت د بدلون تغییر مکان لپاره کفایت کوي چې د A نقطې څخه B نقطې سره د وکتور په وسیله وصل کړو. ښه راځئ څه مطلب دلته زموږ سره یو سایکل دی. کوم ځای نه چې سایکل حرکت شروع کړی دغه A دا زموږ سره د مبدا د اوریجن دی. دا یو سایکل ځي د دې ځای نه روان شو کوم ځای ته A ته راغی. د A څخه دا سایکل وروسته بیا ځي چېرته B ته لاړی. ښه اوس راځو دلته کتاب څه وایي. د سرعت د کمیت د جسم د موقعیت په بدلون پورې چې په وخت کې سرته رسیږي اړه لري. څه مطلب د سرعت کمیت یعنی کمیت د سرعت چې د جسم د موقعیت بدلون یعنی موقعیت دغه دی یعنی دا جسم دې ځای نه دلته راغی بیا دې ځای نه دلته راغی دې پورې اړه لري او ورسره دې وخت کې او دې سره چې کم وخت تغییر کوي یعنی ټایم زموږ سره چې کم تغییر کوي هغه پورې هم اړه لري. بیا سرعت یو وکتوري کمیت دی. وکتوري څه مطلب دلته زموږ سره ستاسو دغه نښه ویني یعنی وکتوري دغه نښه موږ ته دا تیر چې کومه دی موږ ته وکتور راښیي یعنی یو لوری لري چې هغه طرف ته معلوم دی. ښه وکتوري کې او د وکتور ټول خصوصیتونه پر هغه باندې او د وکتور ټول خصوصیتونه په هغه باندې تطبیق کیږي یعنی ټول وکتوري خصوصیتونه په هغه باندې تطبیق کیږي. ښه لاندې مثال ته راځئ. یو بایسکل چلوونکی د 1.8 شکل مطابق د یو سړک پر مخ د O له مبدا څخه خپل حرکت شروع د A موقعیت ته چې د T1 په وخت کې ځان رسولی دی. ښه د A څخه O څخه حرکت شروع شو A ځای ته. دې وخت کې چې کم وخت تغییر دی دا زموږ سره T1 دی. وروسته له هغه څخه نوموړی بایسکل د T2 په وخت کې د A څخه B موقعیت ته ځي. نو د A څخه B موقعیت په وخت کې دلته زموږ O مبدا څخه خپل حرکت شروع د A موقعیت ته T1 په وخت کې ځان رسولی دی. وروسته له هغه څخه نوموړی بایسکل د T2 په وخت کې دغه زه صفا کومه یعنی وروسته زموږ سره د T2 په وخت کې کوم ځای ته لاړی دا B ته لاړی یعنی ګورئ دلته موږ تاسو کتلی شو موږ تاسو دلته کتل شو یعنی د O څخه دلته راغی دا کوم وخت و دغه زموږ سره T1 شو. دې ځای نه دلته راغی دا زموږ سره کوم وخت شو T2 شو یعنی دا T2 وخت کې دی. دې ځای نه دې ځای پورې OA او دې ځای نه دې ځای پورې AB اوس نوموړی باید T2 په وخت کې دومره. ښه راځو دې نه موږ فورمول څنګه جوړولی شو. نو راځو موږ دې څخه یو فورمول جوړوو. فورمول به څنګه جوړوو راځئ موږ تاسو اوس مخکې ځو. ښه راځئ زموږ دویم سلایډ ته راځو. کم سایکل زموږ نه O نه څخه روان و A ته او د A څخه B ته تللی و. ښه راځو یو مثال اوس وایو. یو بایسکل چلوونکی لکه څنګه شکل د یو سړک پر مخ د O له مبدا څخه خپل حرکت شروع د A موقعیت ته چې T1 وخت کې ځان رسولی دی. وروسته له هغې څخه بایسکل د T2 په وخت کې د A څخه B ته موقعیت ځي. د بایسکل د سرعت د A څخه تر B پر نقطې پورې عبارت دی له ښه سرعت ته اوس دلته راغی زموږ سره فورمول جوړ شو. زموږ سره سرعت یعنی د موقعیت بدلون او د موقعیت د بدلون وخت یعنی د موقعیت بدلون کیږي څومره وخت کې کیږي وخت بدلون څومره کیږي یعنی زموږ سره T1 او T2 شو او دا څومره بدلون کم ځای نه کم ځای ته سایکل ځي دغه بدلون دواړه موږ رخلو یو په بل تقسیموو او د دې نه موږ څه شی جوړیږي. راځئ موږ تاسو مخکې ځو. اوس که سرعت موږ په V سره وښیو نو سرعت موږ په دې V سره ښیو. V مطلب یعنی ویلاسټي دا موږ په V سره ښیو. V نه بره دلته موږ تاسو دا نښه تاسو وینئ زه بیا دا ایریز کوم دا نښه تاسو وینئ دغه نښه ښیمه دا موږ ته یو وکتوري کمیت راښیي. د موقعیت د بدلون AB یعنی دا AB څومره دا A او B او د موقعیت د بدلون په وخت T2 ماینس T1 ډلټا T دا ډلټا T څه مقصد ورکوي. ډلټا T دا مطلب تغییر یعنی ډلټا T زموږ سره څه دی دا زموږ سره تغییر یعنی که زه دلته ولیکم ډلټا T موږ څه تغییر دی دا موږ سره تغییر راښیي. نو ډلټا T زموږ سره تغییر دی د وخت. نو V مساوي شوله AB د بدلون دی د موقعیت او ډلټا T بدلون دی د څه شي یعنی تغییر دی د څه شي د وخت. نو موږ سره سرعت اوس د څه شي به راځي اوس خلاصه یعنی سرعت مساوي شو زموږ سره
اے بی یعنی موقعیت د بدلون چې کوم وخت راغی څومره وخت کې څومره بدلون راغی تقسیم د وخت بدلون یعنی T2 - T1 یعنی کم وخت اخرنی وخت هغه نه موږ دغه اولنی وخت منفي کوو کوم وخت پاتې شو په هغه باندې موږ دا موقعیت اے بی دا تقسیموو موږ سره چې کم جواب راشي هغه به زموږ سره څه هغه به موږ سره سرعت دی. نو راځئ لاندې مثال ته ځو. مثال رضا له A څخه د B په لور 3 کیلومتر د ختیځ په خوا موقعیت لري وروسته له 1.5 ساعت څخه رسیږي د سرعت اندازه او لوری یې معلوم کړئ. یعنی رضا د A څخه B په لور روان دی 3 کیلومتر ختیځ خوا ته موقعیت لري وروسته له 1.5 ساعت څخه رسیږي یعنی دا 1.5 ساعت ووتل د خپل اندازې هغه ځای ته ورسېدو نو لوری یې معلوم کړئ د اندازې او لوری یې معلوم کړئ. اوس لوری دلته څنګه معلومو راځئ موږ تاسو مخکې د بحث کوو. نو دلته موږ تاسو راځو اوس واپس دلته ښیو موږ تاسو حل ګورئ نو یعنی رضا زموږ څخه B په لور 3 کیلومتر ختیځ په خوا موقعیت لري د 1.5 ساعته وخت ونیسو اندازه او لوری موږ اوس معلوموو. اے بي یعنی زموږ سره چې کوم موقعیت هغه څومره دی اے بي 3 کیلومتر دا موږ اړوو میتر ته نو موږ تاسو ته پته دی 3 کیلومتر دی دا موږ څه دا موږ واړو متر ته 300 متر زموږ سره راغی ورپسې 1.5 ساعته موږ اړوو دا څنګه سکندونو ته اړوو 1.5 ضرب 2600 سکنډه یعنی وخت تغییر 5400 سکنډه راغله نو وی موږ سره دلته مساوي شو اے بي تقسیم پر ټي نو اے بي تقسیم پر ټي وخت تغییر نو زموږ سره دلته دا 3000 متر تقسیم 5400 سکنډه راغله. موږ تاسو ته پته 1 کیلومتر دلته ګورئ دغه کېدای شي څوک پوه نشي 3 کیلومتر څنګه 3000 متر راغلی دي نو موږ تاسو ته پته ده 1 کیلومتر مساوي دی د څو د 0 متر نو 1 کیلومتر د 0 متر مساوي شو نو موږ ته تاسو پته ده 1 کیلومتر د 0 متر مساوي شو نو 3000 کیلومتر یعنی 3 کیلومتر به څو متر شي نو ښکاره خبره ده موږ سره 3000 متر کیږي دا زموږ سره او لاندې موږ سره تاسو سکندونه دي نو هغه موږ تاسو یو بل باندې تقسیموو نو دا صفر یعنی دا څنګه حل شوی دی ګورئ دلته زموږ سره 3000 سکندونه دي 5400 نو صفر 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 یو بل سره ختم شو لاندې 5 پاتې شو لاندې 50 نو 2 زموږ سره 10 کیږي او 20 زموږ سره او 22 زموږ سره 450 نو جواب راغی 15 تقسیم پر 22 چې لاندې لیکل شوی دی دلته 15 متر پر سکند او دا چې بیا موږ تقسیم کو دا زموږ سره جواب شری کوي 0.55 متر پر سکند نو دا زموږ سره څه شو زموږ سره وشو څرنګه چې د رضا سرعت جهت د موقعیت له بدلون له جهت سره یو دی نو په دې لحاظ رضا د 0.55 متر سرعت سره د ختیځ په لور حرکت کوي نو دا موږ سره څنګه شو معلوم شو هیله ده چې تاسو په دې باندې پوه شوي یاستئ.